جینی سره ټوخه کوم ټقال او سره کوم خلک مورګان او تو فامیل ته ډیر احترام لرم منګ دل ترازم د جوګ د پاره د یو ټوک ټقال د پاره د یعنی مینی محبت د پاره چې یو بل ته خوږی خوږی خبرې کو سات تیر کو دا یو بل بوتال ټکتل دی وادرې ده او نور خو تا ته زدون احترام لرم وای او لکه دا پاز مک او اسمان د ټول مورګان ته ډیر مننه گلالئی مور سره مې د لریشته جوړه کړ ان شاء الله تعالی ته ټینشن مکه واخه صحیح ډیر زړه به دا روپا هوا وې ډیر زړه به دا روپا پوینه شم واپس لاړې خپل ځای ته فرانس ته کنه فرانس ته راغلې خپل کور کې زه حدا اور وای ایسا حالات دی بولا سب وی وای بیرے دی جون خواگا تا فر پراتی دی بتا جی مور سره خبرې کې وای دی سړب دی جوړ تا خو دسی آسان زی کی بس په یو ورځ کې دلته کې په بل ورځ به تا کور کې مون غتلیم نشو به د غیر د پاسپورت بس خو زرا علم ما پښت وای کوم اوس دی مور هم سره وستی عمرې لبسی کنا ها بس او ته ما ته پکې سپیشل سپیشل دعاګانې کو ان شاء الله ضرور ولې بنا کوم مننه مننه بدا ساز دوغان وچ مونږ د سواد لري خوشاله یو او په خله مخه ان شاء الله زه خو ستاسو فین هم دوا به ولې نه کوم زه کوم لرم نه تزما ترور ترور تزما به چه دوا به نه کوم ولې باندې کوم مونږ تاسو په دوغانې کو تاسو مونږ ته دوغانې کو د ټول ته دواګانی کوي مونږ ته هم ټول ته دواګانی کوي دوستانو لا ټپې راتاو کوم ټپې بدرتاو کوم داستا د مور د زړه د پارا یو سو مصری په وینو سری ورته کوم زما په ټول مې پل سلام دے یادام کلام د چ غلام د ټولو یا ما یادا پاس اسمان چ سنگ شیند ګلاله دازل می داز شیندر پس د مینا مالا ټپی ناراضی ستاد مور په مخ کې زکټ پی د زور ورو خلکو وینا چې مور بلار د چانا سوي ما ته ټپی نه را دی نه غپرا دی مور سندری مندری چلی پلار ناستی یو بل جنې د لایف راځي زین زین برو چې تنه په کوم په کوم طرف راځي کې شوی سار راځي کې شوی ما خام پور د قشې نه درالي لا به دوستانو مننه لاړه م ګولاله خدای پاک د جون په خوګو باندې مړه خدای دې خوشاله لر خدای دې مور او پلار ته وادر نیک او صالح او صالح من راغټک مننه په مور دې سپیشل سپیشل سلامونه اوکې